راډیو د پړیو سیټ خمسه وتی ایڅ کړمون څنګه اینڈ شي نه دا علاقہ شروع کیږي بالکل خدای پاک ډیر زیات حسن کړی دی بدقسمت ایسا دی علاقې ته روډ نه اوس ته اسانه سفر شي نو نه دلته راتلای شي کړمون ته تو ایزیلی پنځه دس منټ کې راتلای شي نو خدای پاک دغه جیتا ډیر زیات حسن کړی دی او ډیر ښکلی ور کړی دی ټول عمر ګل ته دوا تر کوم ځل تر راشي